اپنی کئی تقوی کی مرستا دا خبرہ ڈیرا درستا دغه حکم د منان دی بیان شوی په قران دی چې تکړی مرستا مدد ستا بمرستا کړی احد. ګرانو خوږو او قدرمنو کتونکو د پیغام ټی وی برنامه مرسته سره زه ستاسو قربا سید ماجد اډوکیټ ستاسو په خدمت کې حاضر یم. لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې پیغام ټی وی دغه مرسته د غریبانو د کومک لپاره شروع کړې ده. هغه کسان چې کم اقتصادي مشکلاتونو سره مخامخ دي هغوی سره اقتصادي مرسته کول د دې پروګرام هدف دی، مقصد دی. نن چې د کم ضرورتمند انتخاب مونږ کړی دی دا د ضلع کوهاټ د جنت خیلو په سیمه کې په کوڅو کې دننه داخل یو د کونډې کور دی چې د هغوی خاوند 14 کاله مخکې د کینسر د مرض په وجه باندې مړ شوی دی او نن د هغې بچی هم په هغه کې یو بچی د شوګر د مرض په وجه باندې ډېر مشکلاتونو سره دی او بل هغه د خپل د شوګر په وجه باندې خپل سکول هم په 9 جماعت کې پرېښلو ولې چې هغوی نشو کولی چې دغه خپل تعلیمي سلسله تعلیم مخکې یوسي او خپل کارونه مخکې یوسي. نو راځي چې مونږ نن د هغې کونډې کور ته ځو په دې هیله باندې چې نه صرف د پیغام ټی وی دغه برنامه به ستاسو د جذبې وچتولو دپاره په کار راځي بلکې نور خلک به هم دې سره موټیویټ کیږي چې څوک هم غواړي دوی سره کومک وکړل شي. راځي چې ځو د هغې کونډې کور ته. تقوا کی مرستا دا خبر ڈیرا درستا دغ حکم د منان دی بیان شوی پا قرآن دی. ګرانو خوږو او قدرمنو کتونکو اوس مونږ راورسېدو هغه د محتاج هغه د کونډې او د یتیمانو کور ته چې کوم مونږ مخکې ذکر کړو چې دا هغه یتیمان دي چې د دوی پلار نن نه 14 کاله مخکې په حق ورسېدو د کینسر د مرض په وجه باندې او بیا دوی د هغه وخت نه په تکلیف کې دوی خپل ژوند تیری او اوس چې کوم دی د دوی یو ماشومه هم په 6 کلاس کې دا تر ماشوم د بچپن نه د هغوی شوګر مرض و او اوس داسې تکلیف کې دی چې روزانه هغوی ته 3 ستنې هم وهي دوی انسولین او ورسره د 6 کلاس پورې ورسېدا نو نه شو کولی چې خپل تعلیم هم جاری وساتي او د دې په وجه باندې هغې خپل سکول هم پرېښلو د مشکلاتو په وجه باندې ولې چې روزانه د هغې د شوګر لیول د 400 نه تر د 900 لیولو پورې چې دی هغه به خېتو او دی به مشکل کې وه. راځئ چې د دې بدقسمته هغه نیکه نه مونږ ته پوسوکو چې د دې زوی چې کوم د کینسر په وجه وفات شو بیا دوی لور چې کوم المسی چې دی هغه د شوګر په وجه باندې سکول پرېښلو او بیا دلته کې دوی د کور خرچې او د ژوند ضرورتونه څنګه پوره کول او څنګه دی وی چې دلته کې دوی د قصابانو هغه چې کوم ځناور دی یو 4 ورځې دپاره دلته راوړي بیا دوی دلته کې ځان سره ساتي هغوینه شودې او پیلې شي د 4 ورځې دوی سره بیا دوی نه چې کوم د دوی آمدن کېږي په دې باندې کور چلی. راځي چې مونږ هغه بدقسمته نیکه بهادر خان نه تپوس وکړو چې دوی د اوس په دې وخت کې کم حالاتونه دوی تیریږي. السلام علیکم بهادر خان صاحب. ډیره مهرباني چې تاسو مونږ غریب خانې ته تشریف راوړلو او مونږ ډیر شکر گزار چې تاسو خو یو بختور سړی پہلا ځل مونږ کور ته راغلو او مونږ ډیره خوش قسمتی ګڼو چې تاسو په راتلو سره او خدای تاسو سره نور اجر دی کی نور اجر دی کی چې تاسو دا مونږ غریبانو خیال وساتلو. نو ما دا ماشوم بچی دا پلار کینسر وجه نه وفات شولو هغه باندې ما ډېر غا وکړو آپریشن وغیرہ وغیرہ لیکن هغه دې دنیا نه رخصت شلو.
نو هغه نه باوجود دا ما خپل زما وګڼله با حیثیت د نیکو چې زه د دو پالنې کې مددگار ثابت شوم. زه ریټایر فوجی یم جی او ما ته تقریبا 8,000 روپۍ میاشت پینشن ملوېږي. نو ما خپل پینشن اوسه پورې زه دو باندې خرچ کوم. یو ثواب ده او یو زما فرض ده بلې زه دو سرپرست یم. نو یو 8,000 روپۍ باندې موجودہ دور کې هیڅ نه کیږي لیکن اللہ پاک مونږ گزارا روانہ ده ان شاء اللہ کیږي. نو مزید تاسو ته سوئم جی دا چې کوم د دې 8,000 روپۍ نه علاوه تاسو بیا د کور خرچه څنګه پوره کوئ؟ نو دا جی زه کله کله مزدوری وکم او کله کله دیڑی وکم. نو بس بیا سب ما پینشن شي څه دیڑی شي او څه دا چې کوم دا میخې ما څه تلی دو شو دو لگ ډېر هغه وشي ویلې دا کسبي مال دا دا مطلب آسان قیمت باندې هغه میخ زه راولم چې کوم لکه کې لگ ډېرې شو دی نو هغه کې لکه 100 روپیو کې 50 روپۍ د ماش والے 50 روپۍ د میخې شولې. نو دو باندې موږ گزارا روانه ده جی. نو دا چې کوم دغه قصابی مال د دینه مطلب تاسو دا چې هغه کمزور مال یا بیمار مال چې رزي قصابان به تاسو نه اخلي بیمار خو نوی جی خو کمزور شي خوراک دی وجه نه وجه نه نو دا هغه ته خوراک خبر کما او خدمت وکما نو هغه ما ته اشودي لګي دی بیا گزارا روان شي. نو دا مال چې کوم تاسو ځان سره وساتي څو ورځې پورې ساتي په میاشتې ساتي تقریبا دوه درې میاشتې مو وساتو هغه د بعد بیا دا شودي ختمي کی بیا نور هغه بدل کو لکه شودی ختم کی یا که دغه مال چې کله بیمار شي جی دا علاج کوو جی دا علاج نه دغه قصابان چې کم تاسو دغه مال درکې دا بس بیا وګورو کغه علاج سره ټیک شو کنی نو بیا غا حلال کی مطلب دا ده چې دغه بیمار مال چې دی بیا دا قصابان وړي بازار ته دغه خرڅ بالکل بالکل جی دا بازار کې دی. نمونګه دا سبق ماغسته شو چې کم د قصابی مال دی یا کم بازار کې قصابانو سره غوخه دی دا اکثر پکې د بیمارانو زناورانو وي اکثر پکې وي بالکل وي اکثر پکې وي. نو مطلب په دی کې د هیلث ډپارټمنټ چې کوم دی دا ذمہ داری جوړیږي چې مخکې له دې دا وګوري موږ پاکستان کې ماشاء الله خبرې خو مو ډېرې ښې کوو خو اصلي چې کوم کار دا غامو نه کوو ویلې که مو د عوام یا د قوم یا د بحثیت یا مسلمان خیال وساتو نو دا مو معاشره به ټیک شي دا مو معاشرې نه به دا غلطۍ نه دا بیماری نه مو لرې شي. ستاسو په خیال کې چې کوم دغه بیماریانو په خلکو ته نن سبا دې وخت کې چې شکار دي د دوه وجه دغه غوخم کېدای شي دغه غوخم کېدای شي بالکل جی دا غوخم کېدای شي او هر شي کې نن سبا ملاوټ ده جی. نو مطلب دا لکه څومره دا مخکې د انسولین نه د هغه والا ستنې به دا شودو والا دا چې یو تا ستنه میخې ته وویل نو ورځو پرې به هغې شودې ډېرې کولې هغه د بعد به بیا هغه میخه ختمه شوه هغه حکومت اوس بند کړي دي. دا تاسو ته دغه ځناور قصابان درته اخلي بیا در بالکل جی بالکل دا قصبي مال دا چې کوم قصبي مال راشي نو هغه کې چې پوهېږي چې هره کې لږې ډېرې شودې شته څو ورځ دپاره دا میاشت دپاره تاسو سد دا بیرکوئ. بل چې کوم هغه ماشومه چې په سکول کې وه او د شوګر په وجه باندې هغه نشو کولای چې سکول ته تګ را تک کړي یا خپل تعلیم جاری ساتلو د هغه اوسه حالت ته او څنګه ده ا مشم جی بس صرف انسولین باندې هغه گزارا ده که انسولین وی خو ټیک دا څومره د مخ کې د اسپیټال نو ماته د انسولین ستنې مفت ملي ویدل یو کارډ ما جو کړو هغه اوس بند شولې نو دا تقریبا 500 روپۍ باندې یو ستنې بوتل کیږي چې هغه یوې میاشتې لپاره کافی وي نو هغه اوس موږ خپله خلو او دې ته مو دا ستنې استعمالو. خو هغه سکول چې کوم دی سکول چې کوم دا هغه اوس ما مطلب کوشش کوو چې یاره دا اوس سکول کې بیا داخله کړو. نو زه دې کوشش کې لګیم چې دا اووم کلاس کې بیا داخله شي او دا خپل تعلیم یو دا دې نه علاوه د دې یوه بله خور ده چې هغې دولسم پاس کړو لیکن هغه دولسم پاس کړو موجوده د مو ځنګلو کې کوم کالج ده هغه صرف دولسم رسېدا. نو زه دا حکومت نه عوام ټولو خاص کرکې پاکستان صدر نه دا درخواست کوم چې کوم دا کالج ده دا د زر تر زره د کې څوارلسم شپاړسم پورې دا زیاتی وشي دوه درې کمرې نورې جوړ شي
ویلے چې موږ د غریبان خلک یو موږ د سوزکی کرایه نشو برداشت کولای موږ هغې سره باډی ګارډ سکول ته تلل تلل نشو کوی دا ځنګل خول دا زموږ کور ده نو موږ کور کې یو ما بچی نه دا ټولو بچو ته به آرام وي چې د شپاړسم رسی تعلیم په همده کالج کې دا زه پر زور مطالبه کوم خاص کر کے څومره پاکستان کے افسران یې ټولو ته اپیل کوم مهرباني وکړئ نن سبا دور کې داسې کوم کالج دا شپاړسم پورې منظوري فوراً وکړي گرانو کتن کو تاسو گورے لگا سنگا چھ اقتصادی مشکلاتوں نے دی دا سے تعلیمی مشکلاتوں نے ہمشتہ دی کچر تا دا معشومہ چھ کم دولسم پاس کرے دے اس دا دے نکا پومٹو باندے دا دے ذمہ داری دے دا نکا ذمہ داری دے چھ دا دوی ٹول خرچہ دا ٹول سیزن برداشت کی کچر تا دلتا یو کالج جوڑ شی دا سی وئی چھ درے کم پنزو زر دا دکلی د جنت خیلو رجسٹرڈ ووٹرز دی او د درې کم پنځو زرو خلکو د پاره هیڅ کالج د زنانو د پاره نشته دی او کدا چرته جوړ شي دلته نه به ماشومان تعلیم حاصل او دې سره به دوی ښه روزګار هم کول شي نه صرف خپل ځان د پاره خپل خاندان د پاره بلکې د قوم خدمت به هم کول شي نو کاکا مونږ ستا ډېر شکر گزار هم یو تاسو جی ډېر ډېر مهرباني چې تاسو مونږ غریب خانې ته راغلې زه ډېر شکریا ادا کوم تاسو راغلې خدای تاسو ته نور عزت درکا نور عزت درکا خدا دوی مطالبی دی چې دا کالج چې کوم دا کنه دا ډېر ضروری ده ویلې دا مو کور ده ځنګل و خلی کلی دی مو کور ده نو موږ ټولې جنکۍ به موږ خپل کور کې شپاړسم رسی سبق کوي او دا فوراً دې باندې کنه شي اوس دواړه مطالبې خلکو ته راغلې گرانو کتونکو تاسو کولی شئ چې بہادر خان کاکا ته تاسو په ڈائریکٹ یعنی مستقیم دغه سکرین باندې چې کم نمبر راځي کول شي دوی سره تاسو اقتصادي کومک او مرسته هم وکړي او چې کم د مطالبه او ضرورت د دولت نه دی د حکومت نه دی د کالج والا هغه هم دولت او حکومت ته ورسېدا اوس په دې وخت کې مونږ د پیغام ټي وی لخوا چې کم د مرستې یو برنامه شروع کړی ده د غل طرفه مونږ کاکا ته بادر خان کاکا ته د خپل هغه د یتیمانو بچو د هغې کونډې او د کور خرچې دپاره یو لس زر روپۍ مونږ مرسته ورسره کړو او که تاسو هم د چا زړه کېږي چې بادر خان کاکا او د یتیمانو او د کونډې دغه کور سره مرسته وکړي کولی شو چې زمونږ په د سکرین باندې چې کم نمبر راځي دا ځان سره نوٹ کړی مستقیمه بادر خان کاکا سره هم او د پیغام ټي وی سره هم رابطه وساتي او دوی سره کومک وکړي ګرانو خوږو او قدرمنو کتونکو تاسو ولیدل چې بادر خان کاکا او د ده خاندان او د ده فامیل څنګه په مشکلاتونو کې دی تاسو کولی شئ چې د سره مستقیم ډول یو ارتباط او رابطه وساتي او دوی سره تاسو خپلې مرستې وړاندې کړئ او خپل کومکونه دوی سره تاسو وړاندې کړئ همدې سره د نننی پروګرام وخت تر سرته رسي په لوی خدای هم سپارلې د خدای په امان بسم الله الرحمن الرحیم زه د پیغام ټي وی او د سید ماجد ایډوکیټ شکرګزار یم چې هغې کچری ته راغلي او ماته دا موقع راکړه چې دا یو اسلام اهم موضوع باندې پلې خبرې وکړو نو رونو ما عرض دا ده چې موږ یو داسې پیغمبر صلی الله علیه وسلم والا امت کیو چې هغه همیشه په صدقې او په زکات او په خیرات باندې زور ویر کړی ده او همیشه یې غریبانو والا او د خلکو والا امداد کړی وو چوروا سیرې د کړی وو او خاص کر چې د کوم صدقه ده دا یلی دي چې دا صدقه چې د مصیبتونه لري کوي څوک صدقې ورکوي هغه انسان مصیبتونه لري کوي او کوم سړی صدقې ورکوي هغه باندې مشکلات او تکلیفونه به کم راله پاک تر نه کم راځي نو موږ ته پکار دي چې دا رمضان میاشت رسی لګیا ده موږ معاشرے کې موږ ملک کې موږ کلو کې ډېر غریبان او بے وسه خلک دي موږ سره پکار دي چې هغه ته دل خور کر او کولاو زر سره صدقې ورکوچه او اختر رسی لګیا ده چې اختر کې هغه خپل خوشاله د نور خلکو سره شامل شي دین او زکات خو د اسلام علا رکن دی یو هغه ذکر په قرآن شریف کې دا په حضور صلی الله علیه وسلم په حدیث شریفونو کې دا چې زکات کال کې یو ځل فرض ده هر مسلمان باندې چې واسي وي او دا ولا مختلف په فصلونو باندې دا په نقد باندې دا او ایون چې مال وی مال متعلیه هغه باندې زکات فرض کال کې هغه خپل
نصب مقرر شوی ده او مونږ ته پکار دی چې قرآن او حدیث باندې عمل کوو خپل زکات ورکوه ہوتاه جی نو دا مولا عرض ده جی چې مونږ پکار چې حضور سلام او د قرآن پاک په هغه باندې عمل وکړو او معاشرے نه د غربت او د بے وسی ختم کړو. شکریہ. دا خبر ڈیرا درست دا حکم دا منا دی بیان شوی پا قرآن دی چتا کڑی مرستا مدت بم رستا کڑی احد. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لکونڈو او مسکنان سرا مرست کون کی داسی دی لکد اللہ پلار کی جہاد کون کی کتا سہن دا داسی خلقو مرست کول غاڑے نو زمون سرا پدے نمبرو رابطہ اکڑے. دغه حکم د منان دی.